مننه خوشحاله اوسئ. معلم صاحب ښه راځم بېرته همدا تا ته. تاسې وړاندې وویل چې هغوی یا کفري څادر لاندې راغله او یا هم د کفري ایډیالوژۍ لاندې راغله یا هم د کمونیستي ایډیالوژۍ له لارې ولس یې نو مطالعه کړې او بېداخل ته راننوتل بیا ناکام شو وړاندې راپسې. ښه که اوسنی نسل له تاسې نه پوښتنه وکړي چې تاسې خو د سپینو پرښتو په جامه کې راغلی یا د اسلام د پاک څادر لاندې راغلی، تاسې وطن سره څه وکړه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دا ډېره مهمه مسله ده. بالکل. او دا خبره د هر چا په ژبه باندې ده. ښه دا ده چې افغانان په دې کې عمیق فکر وکړي او د دې نه ځان خبر کړي. چې په خلاص ډول سره ووایم د افغانستان د ټولو بدبختیو عامل کمونستان دي او د 1950 کال کمونستي کودتا ده. تداوم یې چا وکړو؟ هغه عاملین شو، تداوم چا ورکړو؟ دا بخښنه غواړم. جهادي تنظیمونه یا جهادي رهبران دا هغه څوک دي چې دا ملت صحیح رهبري کوي او د دې د سالم رهبرۍ لاندې دلته روسانو ماته او شکست وخوړل. هېڅوک به راته دا ونه ښیي چې د روسانو تر وتلو یا د افغانستان تر استقلال او ازادۍ پورې جهادي تنظیمونو ترمنځ چیرته په ولایتونو کې جنگ او جګړه راغلي وي. هدف د ټولو یو و، په دې ملک اسلامي نظام و، جهاد و او د روسانو وتل و. تر هغه پورې چې که روسان په دې ملک کې و، دنیا او اسلامي ملکونو او ګاونډیو هیوادونو د خپل بقا په خاطر باندې هم د دوی تر شا او دوی سره کومکونه کول تر څو د روسانو دغه لوی بهیر او د دې طاقت مخه په افغانستان کې ونیول شي. او زه په دې باور لرم چې که د روسانو مخه په افغانستان کې نه ونیول شوې، پاکستان او بل ملک او بل ملک بیا د دې مخه نه شو نیولی. یو شی بخښنه غواړم، راځم اساسي خبرې ته. د دې جهادي تنظیمونو تر رهبرۍ او قیادت لاندې دلته یو لوی افتخار دی د ملت تعالی په نصیب کې. خو ګیله دا ده، ملت ګیله دا که چې افتخار مو نه ساتلو که نه. جهاني صاحب هم دا وایي. خبره همدې ته راځم که لږ مې پرېږدي. لوی افتخار الله د دوی په نصیب کې او هغه دا چې دلته روسانو ماتې وخوړله او د دې ملک نه په شا شول او ډېر بندان لاړل د دې ملک نه. نه تنها دا چې یوازې ماتې وخوړله، د کمونیزم ټغر د ټولې نړۍ نه جمع شو. اتحاد جماهیر شوروي په 15 هیوادونو باندې تقسیم شولو. دا عادي خبره نه ده. دا د هېچا په ذهن او فکر کې نه ګرځېدله. دا چې زموږ د جهاد یا د دې ملت د قربانیو اساسي موخه او هدف دوه موخې او دوه هدفونه وو. یو دا چې روسان دلته ماتې وخوري، افغانستان استقلال او ازادي ترلاسه کړي، او دویم دا چې په دې ملک یو صحیح نظام رامنځته شي. زه د ملت قربانۍ تاییدوم چې ملت د حده زیاته قرباني ورکړې ده. په قربانۍ ورکولو کې ملت په شا شوی نه دی. راځم دې ته چې جهادي تنظیمونه ولې په دې ونه توانېدل چې په دې ملک کې یو صحیح نظام رامنځته کړي. بلې همدا خبره ده. بحث په همدې باندې بحث کوم او خبره کوم. د هغې وجه دا ده چې د کمونیزم تر ماتې او شکست وروسته افغانستان د وسلو په ګدام باندې بدل شوی و. کومې وسلې چې روسانو راوړې وې هغه هم دلته په افغانستان کې وې، او کومه چې جهادي تنظیمونو دلته په جنگ کې استعمال کړي دا په افغانستان کې دا یو لوی قوت و. بل زموږ د ملت هر فرد دومره نظامی او عسکري تجربه لرله چې د ډېرو هیوادونو جنرالان به دغسې جنګي تجربه او مهارت ونه لري کومه چې دوی لرله. د ګاونډیو هیوادونو او نورو خارجي هیوادونو دغه افتخار او دغه حالت د افغانانو نشو تحمل کولی چې دا ګدام د وسلو دم په دې ملک وي
هر فردی فوزي هم اوسیږي دا نه ګاونډیانو تحمل کولی شول او نه خارجي قوتونو او د دې نه په ویر او تشویش کې و چې د نړۍ ټول مستضعف هیوادونه او قوتونه به د افغانستان د مجاهدینو د دې قربانۍ نه الهام اخلي او بالاخره په هغې ممالک کې به د دې استکباري قوتونو په مقابل کې دغسې قیام کوي لکه دې ملک چې وشول د روسانو د وتو سره جخت زموږ د ګاونډیو او د نورو غربي نړۍ هغه تشویش چې د روسانو نه لرلو هغه رفع شو هغه ختم شو بخښنه غواړم نور وخت دې راغلی و چې دوی ته اصلا په نړۍ کې نور اسلام دښمن ښکاره کېدو کوشش دا و چې د اسلام مخه څنګه ونیسي هماغه و چې ام ګاونډیانو او ام نورې نړۍ خپل ټول امکانات او وسایل په دې باندې په کار واچول چې څنګه دا قوتونه ضعیف کی بدنامي کی دغه وسلې څنګه په دې ملک کې ذوب کی ضرورت دی چې دا وسلې باید په دې ملک کې ذوب شي دا پاتې نشي زه دا منم چې زموږ جهادي ډلې د خارجي توطیو او دسیسو ښکار شول او دا ملت په دې زموږ جهادي توطیو بخښنه غواړم دا اصلا دا کوم عمدي او قصدي کار نه و نه و خو شو کنه ملت خو تباه شو کنه کوشت خون خو رامنته شو وطن خو وران شو کنه که عمدي و که نه عمدي و زه دې نسل ته وایم دا څوک چې دا سوال ورسره مطرح دی چې افغانان دې جهادي تنظیمونو خو همدومره وکړل چې دا ملت رهبري کې سالمه رهبري ورکړله روسانو ته یې ماتې ورکړله تا ته د دې زمینه مساعده کړله چې ته په دې خپل ملک کې آزاد او مستقل واوسېږې خپل ملک آباد کړې که دا شکست روسانو نه وی خوړلی اوس به موږ هر یو په دې ملک کې د روسانو ګوډاګیان هغوی که دا پوښتنه له تاسې وکړي که دا کورجنګي نه وشی موږ به نن د نړۍ یو قدرت وو زما پوځ څه شو زما اردو څه شوه زما امکانات څه شو زموږ موجوده نسل ځوان نسل یا راتلونکي نسلونه هغوی باید دې ته متوجه اوسېږي چې په راتلونکي کې بیا افغانان د دغسې خارجي توطیو دسیسو ښکار نه شي او دوی هم یو څه مسؤلیت لري معلم صاحب یو پوښتنه شته که نه ګوره دا هغه صحیح شو تا ورته وطن د روسانو نه آزاد کړ قرباني دې ورکړه ته ورته که چېرته ما روسان نه وطن نه وی آزاد کړی نن به ته په بل حالت کې وې ښه هغه وایي هغه اسلحه زما چې شوه ټانک زما چې شو تیاره زما چې شوه توپ زما چې شو هغه چې په تاریخونو کې ولیکل شو په کتابونو کې ولیکل شو چې مجاهدینو په نامه باندې ډلګیو څه یو ګاونډي ته ویوړو څه بل ګاونډي ته د ده پوښتنه چا نه وکړي ګوره هېچا ګاونډی هېوادو ته نه دي څه شو په ځمکه ننوته دا په دې ملک کې اکثره ما درته وویل چې د خارجي توطیو د دسیسو په اساس باندې ذوب شول فیصله هم دا وه د امریکا فیصله دا وه اسلحه ټانګونه که ډېر لرې لار نه شو د افغانستان په ګاونډ کې په ډیپوګانو کې ولاړ دي ټانګونه یې هلته ولاړ دي د توپونه یې هلته ولاړ دي حتی تیارې هلته ولاړ دي دا وي به زه نه وایم دا چا ویوړه یو نیم به وي نه دا یو نیم دغسې هم نه ده لکه دا خلک چې وایي او دویمه خبره دا ده هغه چا چې دا ملک تباه کړی دی هغه چا چې دا ملت وژلی دا د هغوی تبلیغات او دسیسې دي چې فقط غواړي چې تشکر چې جهادي تنظیمونه بدنام مننه خوشحاله اوسئ معلم صاحب خوشحاله اوسئ ښاغلی همت صاحب څومره دا تبلیغ کیدی شي چې روسان خو مات شو هغه یو بحث دویم بحث دا شو چې د افغانستان د نظام اسلحه زموږ اردو دا چا له منځه وړه ولې له منځه وړه شوه زما ټانک څه شو زما تیاره زه د نوي نسل په توګه پوښتنه کوم زما ټانک څه شو زما تیاره څه شوه زما توپ څه شو زما لونا څه شوه زما هغه وسایل چې ما ته په غنیمت کې پاتې شو د ما 1.5 میلیون شهیدان پرې ورکړه هغه څه شو جناب زه چا نه پوښتنه وکړم جناب پاڅون صاحب دغه مخکینی خبرې له به هم یو څه وضاحت ورکړو چې ملت د چا نه پوښتنه وکړه د ملت دپاره دوه بدترین مجرمین شته یو مجرم د کارمل
او د هغه ګوډاګی رژیم دی چې روسان یې راواسته سپین سرتوب یې وکړه او په دې وطن باندې پردي یرغلګر په توره شپه کې تور ټانکونه راوخېجول او دا وطن یې خس منګس کړ او په تاشکند کې حکومت جوړ شو. دا د ملت اولین جوابګوی باید دی او دویم د ملت د ارادې د عقیدې او د ملت د قربانیو غلا کوونکي پټوونکي دغه رهبران چې نن یې د پغمان په 7 تپو باندې 2 کورونه جوړ کړي. نن اوس معلم صاحب باید دا خبره خیر دی به هغه وخت کې نه و د وطن نه به لرې و چې یاره ټوکه خبره وه خو خیر هغه پسې ډېر نه ځو. معلم صاحب چې هیڅ د مجاهدینو په منځ کې جار جنجال نه دی شوی. معلم صاحب دا خبره به ستا په ذهن کې وي چې په 1462 کال کې مسعود 14 د حزب اسلامي مشران د صاحب جمال په مشرۍ باندې په سالنګ کې اعدام کړه. دا بدبختی په دې وطن کې موجوده ګوره دا به د قومندانانو د اختلاف خبره وه. ما ته غوږ ونیسه. د پینډۍ حکومت داسې یو مجرم حکومت دی. آیا دا عقل نه لاره، فکر یې نه لاره، انجینر نه و، پروفیسر نه و. دا ملت چې پرون د ده په نامه باندې ما بچی ورکړ، زما بچی ویوړ او ما خپل بچي نذرانه کړه، د ملت خپل بچي نذرانه کړه او دی بیا راغی یو ننوت په پغمان او په بل په دشت برچي او قاضي کې، یو په چهارسیا کې ننوت او بل په خیرخانه کې ننوت او دا لوی توپ یو ټانکونه سره وډزوله. آیا دغه وسله چې 1000 سټینګرو په 1000 سټینګرو کې 352 سټینګر استعمال شو چې په هغو باندې 245 تیارې اولین تیارې انجینر غفار په ویشتې. دا نور سټینګر چېرته لاړه، لونا چېرته لاړه، دا د کلي اردو سلاګانې چېرته لاړې. آیا معلم صاحب په هغه وخت کې کوم تکلیف لاندې راغلی وي او وله نه لیده؟ هسې خبره کړو. زه یم چې 2 مجرمین ملت د دغه دوو نه باید پوښتنه وکړه. چا چې کابل جګړه شروع کړې، چا چې کابل کې 2 کابلیان وژلي، چا چې دا وطن چور کړی، چا چې ټانک کاره کړی، چا چې ټانک زوب کړی دی، چا چې کلي اردو چور کړې ده او چا چې روس ناولی راوستلی. ګوره دغه پرچمیان چې دا وطن له روس راوستلی دا ګوره د پرېښودو نه دي. ملت جهاد وکړه، ملت واقعا قرباني ورکړه، د وینو په سمندر کې لاړ او داسې قرباني یې ورکړه چې دنیا ورته حیرانه شوه. یقین په دې ولره چې د افغانانو تاریخ د دنیا د دې غرونو، سیندونو، د غرونو، ونو نه هم دروند تاریخ دی او ملت سخته قرباني ورکړې. بچی یې د زړه سر یې قرباني کړی. ولې حال دا چې که اوس د دې نه پوښتنه وکړې چې او کاکا تا دا ځمکې جایدادونه دا شیونه چې تا د جهاد په نامه باندې وکړه دا تا د کوم راواړه هغه تجارتي او بزنس جوازنامه راواړه که نه؟ تا کوم ځای نه راوړه؟ تا هم دغه ملت چور کړ او نن دا بیا غربیان راوسته. تا خو پرون په دې نامه باندې دا ملت وواژه چې روس سره لمن ولګېده او خپله لاړې کولاب کې کېناستې. پرون د لینن قبر طواف وکړه. ولی دا ملت دومره وزورو؟ دا ملت باید دغه 2 طبقو نه پوښتنه وکړه. ناولی پرچمی چې کارمل یې مشري کړه او ورسره 5 ګنده نور متفقین او د دغه وګونې 9 ګونې نه باید داسې پوښتنه وکړه چې راواړوه مړه ستا دا ستا هغه جوازنامه راواړوه تا دا د کوم ځای نه کړه؟ نو زما له نظره دا 2 کسه مننه. خوشحاله اوسئ. تشکر جهاني صاحب. باس پر راټول کو بالاخره د دغه بدبختۍ نه د وتلو لپاره موږ ته کومه لاره پاتې ده په لنډه توګه؟ پاڅون صاحب یو خو دغه خبره چې مخکې باس پې وشولو د مجاهدینو او د دغه ولس شهامت ته په کامل احترام. بله. خو لکه څنګه چې مخکې چترال صاحب اشاره وکړله چې د خلکیانو یا د پرچمیانو هغه مشرانو چې دغه د جنگ په شروع کې دوی ستر اشتباهات وکړل او دغه ټولنه د بدبختۍ هغه کندو ته وغورځېدله او د هغې نه وروسته د مجاهدینو رهبرانو په ډېر احترام سره ما اشتباه نه بلکې جرم یې کړی. جرم یې کړی. ما اشتباه نه مجاهدینو هغه رهبران چې په دې هیڅوک هم سترګې نشي پټولی. مجاهد ولس و
هغه څوک مجاهد نه و چې هغه په دوبۍ کې اوس هم بلډنګونه لري او د هغوی زامن شهیدان نه شول بلکې په ولس کې د ولس د مشرانو زامن شهیدان شول. دا زه هم په دغې نظر یم چې د دغې خاورې سره او د دغې جهاد سره دې دواړو ډلو په هماغه خپل ځای باندې جفا وکړله او ولس قرباني ورکړله. اوس د ولس دپاره پکار ده چې نور په خپل الحمدلله موږ تقریبا 99% هم زیات افغانان کم بدلته اهل هنود موږ سره اوسیږي ټول مسلمانان یو. باید موږ نور د اسلام په نامه باندې ونه غولیږو چې څوک راشي او هغه موږ نه دغسې استفاده وکړي چې هغه د خپل موقف دپاره د خپلو شخصي ګټو دپاره زما ځوان نسل هغه تیر باسي او په دغسې اساساتو یې راولي چې دا تور دی او دا سپین دی. موږ الحمدلله په خپله باندې اوس ځوانان هم په هر څه پوهیږي او افغانان هم په هر څه پوهیږي. د دې نه چې وروسته موږ ساوه کیږو نو دا به زموږ خپل جرم وي. موږ باید د خپل وطن د بهبود دپاره د خپل وطن د پرمختګ دپاره قلم په لاس کې واخلو، کتاب په لاس کې واخلو، د یووالي دپاره غږ پورته کړو، تعصب د منځه ویسو، په دغه نظام کې چې کوم فساد دی د هغې په ضد مبارزه وکړو. دغه ولسونه نور د دغې خرج شوو مشرانو د ولکې نه خلاص کړو او په نړیواله سطح موږ هغه ملکونو سره خپل تړونونه وکړو چې هغه زموږ خپلواکي په نظر کې نیسي، زموږ ازادي په نظر کې نیسي، زموږ آبادي په نظر کې نیسي. که چېرته اوس یو مجاهد د هغه وخت کې څه موږ ته وکړي نو چې د تیږې نه یم زړه سخت دي نو سترګې به یې ورته د اوښکو نه ټینګې نه شي، ځکه چې کم تکلیفونه دې افغانانو تیر کړل په دې 40 کلونو کې، کمې لوږې تندې چې یې تېرې کړلې، وې زړه یې مه بوله او تورکاڼی د صحرا دی او په لیدو د زخمي زړه چې زخمي نه شي. موږ دلته په هر کور کې موږ یو ماتم تیر شوی دی، په هر کور کې موږ یو غم تیر شوی دی. نور موږ د غمونو برداشت نه لرو او زما غوښتنه د خپلو ځوانانو نه د خپلې ټولنې نه دا ده چې نور د چا په توطیو باندې ونه غولېږئ او خپل وطن جوړ کړئ. مننه، ډېره مننه. کور مو باید خوشحاله اوسئ. معلم صاحب وخت هم پوره دی نو که څه درسره نه وي بحث راټول زه یوه خبره کوم په لنډه توګه په نیمه دقیقه کې راټوله خبره کول غواړم. اول خو جهاد یو فرض رکن دی د الله حکم دی. دا په معین وخت معین زمان و مکان پورې ارتباط نه لري. جهاد به تر ورځ د قیامت پورې ادامه لري او البته جهاد ځان ته خپل شرایط و اصول لري. که احیانا بیا په شرعي لحاظ سره جهاد په دې ملت باندې فرض شي دا ملت به جهاد کوي انشاءالله. تشکر. دا یوه خبره. ځوان نسل ته مې عرض دا دی چې د اسلام د دښمنانو د توطیې او د دسیسو ښکار نه شي، د چا په وعدو بېځایه وعدو دې باندې ونه غولېږي او خپل ملي افتخارات دا باید د تل دپاره وساتي. تشکر. مننه. خوشحاله اوسئ. ډېره مننه. تاسو درې واړه ښاغلو قومي مشر او د چارو شنونکی ښاغلی ملک سید جهان جهاني صاحب، همدارنګه په ننګرهار کې د حزب اسلامي ولایتي مسؤل هدایت الله معلم عبدالعلي صاحب او همدارنګه د قومي مشر او د چارو شنونکی چترال همت شینواري صاحب. له درې واړو ښاغلو یوه نړۍ مننه. کور مو آباد چې راغلی بحث کې مو ګډون وکړو. موږ ته له دې فرصت راکړې تر څو په دې اهمه موضوع باندې. تشکر. مننه. د انعکاس راډیو ټلویزیون قدرمنو لیدونکو او خوږو اورېدونکو نننی بحث هم دلته پای ته رسېږي. الله مو مل شه.